دا د کابل نړیوال هوایي ډګر هغه برخه ده چې د دې رسمي خاطر هغې خواته امریکایان قرار لري او دغې خواته د اسلامي امارت مجاهدین قرار لري. هغه خریز شیبې او لحظې دي چې امریکایان د وتو په حالت کې دي او د میدان هوایي د پرېښودو په حالت کې دي او د اسلامي امارت نظامي قطعات لکه فاتح ازواق قطعه بدري درې سوه دیارلس قطعات دا ټول دلته رارسېدلي دي په نږدې ساحو کې قرار لري. کله چې امریکایان کومه ساحه پرېږدي وړاندې مجاهدین قدم په قدم ورځي او دغه ټوله ساحه په خپل کنټرول کې اخلي. دغه یو سیمي خاردار او دغه چمن یا دغه پایي چې معلومېږي دین هغه خواته امریکایان ته معلومېږي امریکایان قرار لري هغوی همدلته په تیارسۍ په حالت کې دي. دغې خواته موږ مجاهدین اسلامي مر مجاهدین قطعات هم په منظم حالت کې قرار لري. امریکایان به ډېر زر انشاءالله په میدان هوایي نه ډېر زر ووځي.